دلته کسان موجود دي. اول خو به زه دې نه سټارټ اخلم چې زه تاسو ډېر مشکور یم چې کوم فایټ مونږ کوو د کووډ ایمرجنسی خلاف. تاسو ته پته ده چې کووډ خلک مړی او داسې یوه وبا راغلې ده دنیا ته چې زمونږ پوره هر څه یې خراب کړل. اکنامیکلي مونږ خراب کړو، ډېر قیمتي هیومن لاس وشو او په هر فرنټ باندې مونږ خراب کړو. چې نو بیا چې کله دغه شیز راغو دلته کورم داسې یو پلیس و په د کی پی کی کې یا پوره پاکستان کې چې دغه ښکاره کېدو چې دا به هاټ سپاټ وي په ډېرو وجو باندې. خو شکر الحمدلله چې تاسو کم کار وکړو، کم تاسو محنت وکړو او کم تاسو کوشش وکړو، وسه پورې چې مونږ څومره جنگ کړی جنگ ختم نه دی. دا د کووډ خلاف جنگ ختم نه دی، دې صرف 100 ورځې شوې دي. مخکې به څومره مونږ جنگیږو دا مونږ له پته هم نه لګي. د دې ډیپینډ به چې څو پورې ویکسین راښکاره شوې نه وي د بیمارۍ، یا څه داسې علاج یې راغلی نه وي چې هغه د دې باقاعده علاج وګرځول کېږي، هغې پورې به مونږ څه کوو؟ مونږ چې دا کم وسه پورې کار کوو همدغه به مونږ کنټینیو ساتو. هغه څه شی دی چې یو بل به مونږ بچ کوو. په مونږ باندې فرض څه دی؟ چونکې مونږ د هیلت امبیسیډر جو مونږ فوجیان یو، نو په مونږ باندې فرض دغه دی چې مونږ د کمیونټي زمونږ څومره کمیونټي ده دغه مونږ بچ کوو. په دا څو ورځې چې دا کمې زه تقریبا چې راغلی یم او زه ستاسو سره شپه ورځې ما تېرې کړې، زه وایم چې دغه زما د څو ورځې ټولو کې هغه مشکل ترینې. او مونږ هر یو کس چې دا څومره تاسو ایستی، هر یو کس دومره ستړی شوی دی چې دې نه زیات زه وایم چې په خپله زندگی کې به هم په خپل جاب دوران کې به دې نه ستړی شوی. خو چونکې مقابله هم د داسې شي سره ده چې نه یې وینو، نه مونږ له ښکاري او زمونږ نه ډېر قیمتي خلک وړي، نو مونږ به څه کوو؟ مونږ به ځان ستړي کوو نه. دا نن ورځ چې کومه د پروګرام سره برابر شو جی، دا صرف او صرف دې لپاره دی چې مونږ خپله مخکې نوره هم اراده مضبوط کړو. انشاءالله انشاءالله مونږ ښه روان یو. اپر کورم ډېر ښه روان دی د ستاسو په توسط سره. خو صرف د هیلت فیسیلیټی انچارج کار نه دی کړی، زمونږ سره چې څومره سټیک هولډرز دي کمیونټي کې، په کمیونټي کې مونږ سره ډسټرکټ اډمنسټریشن په سر ولاړ دی هر ځای کې، که هغه کلریکل سټاف یې دی، که هغه محرر دی، که هغه ډسټرکټ اډمنسټریشن مشران دي. دا شانتې پی ڈی ایم اے شوه چې مونږ سره څه ضرورت دی، که هغه په کوارنټین کې، که په نورو ځایونو کې، دې مونږ له لاس راکړی دی. این علاوه دې سایډ زمونږ سره د پریس والا ناست دی، پړه چینار پریس والا ناست دی، دې زمونږ آواز رسولی دی هر هغه غوږ ته چې مونږ نشو رسولی. زمونږ زړه غوښتو خو هغه ځای ته مونږ نشو رسولی. دې نه علاوه پولیس فورس دی زمونږ سره، چې پولیس فورس نه بغیر مونږ دا کار نشو کولی. آرمی داره سره زمونږ سره کم فلاحي او دلته لوکل ارګنایزیشنز دي، انجمن شو پکې، تحریک شو پکې، یوت شو پکې، نور چې کم فلاحي د تنظیمې دي، دا ډېر غټ کنټریبیوشن دی جی. یوازې مونږ دا کار نشو کولی او نه کولی شو مخکې. دې نه علاوه ډبلیو ایچ او، یونیسیف چې کم کسان دي، کام نیټ والا دي، دا هر یو کس شپه ورځ لګیا دی او دغه کار پسې لګیا دی چې مونږ د بیماری ته په سر طریقه باندې ماتې ورکړو جی. نن مونږ صرف هیلت فیسیلیټی انچارج ځکه راغوښتی دي چې اگر چې په کار خو دغه وه چې زما څومره هیلت سټاف یا ټول ما راغوښتی دي، یا نور چې څومره سټیک هولډرز وه ټول مونږ راغوښتی وو. خو چونکې سوشل ډسټینسینګ دی، ځای مونږ سره کم و، طریقه مونږ سره کمه وه، نو مونږ دا وویل چې ستاسو زمونږ به ریپرزنټیشن تاسو بیا وکستئ فردر. پرون چې کله مونږ دا خبره راغله چې یاره دا شانت یو سرمنی ارګنایز کوو، نو کوېسچن ټولو کې غټ دغه راغو چې چا ډېر زیات کار کړی دی. او دا یقین ومنسته چې دې جواب مونږ سره نه و. مونږ 15 کسان، 10 کسان چې څومره وو، د ټولو سره دا جواب نه و. دا ولې نه و؟ چې هر یو کس دومره کار کړی دی
چې هغه یو کس به مونږ یادولو نو بیا به بل شو، بیا به بل مونږ یاد کړو بیا به بل شو. دا شانته د هیلت نه علاوه چې کوم نور سټیک هولډرز دي چې کله ما هغه حساب سټارټ کړلو دا هغه نمبرز په تاوزنډز کې راتلل، په هنډرډز کې هم نه راتلل، په تاوزنډز کې راتلل. نو مونږ داسې یو طریقه ورته جوړه کړه چې یاره بجای اس کې چې مونږ اشخاص ته سرٹیفیکیټ ورکو، بجای اس کې چې مونږ یو کس یا یو دوه کسان مونږ نامینیټ کړو د سرٹیفیکیشن لپاره، دغه چې اوسه پورې مونږ سفر کړی مونږ ټولو په یو ځای کړی دی او دا ټول هر یو کس د دې شیز حقدار دی. اگر چې وړوکې شان ته یو ټوکن سرٹیفیکیټ دی خو د هر یو سړی د دغې غه دی. نو دې دپاره مونږ دا لاره وبسله چې څومره هیلت فیسیلیټي انچارج دي هغه به د خپل هیلت فیسیلیټي چې څومره امپلایز دي د هغې په بیهاف باندې به دا سرٹیفیکیټ اخلي. اینا علاوه چې کوم پریس کلب والا زموږ سره ریپرزنټیشن دی نو چې کوم مشر یې دی هغه به پوره د څومره زموږ سره پریس کې یا د سوشل میډیا کې څومره کسان دي نو هغه ریپرزنټیشن به زموږ چې کوم پریس کلب صدر دی هغه به وکیږي. دا شانتې زموږ سره پیرامیډیک سټاف چې کوم ریپرزنټیشن دی نو هغه به پیرامیډیک صدر وکیږي. زموږ کلاس فور چې کوم ریپرزنټیشن دی هغه کلاس فور کو کې ډسټرکټ ایڈمنسٹریشن ریپرزنټیشن به سر وکی او سره پی ڈی ایم ای ریپرزنټیشن به خپل وکی. نو دا پولیس والا زموږ دوه ځوانان هلته ولاړ دي به خپل او زموږ چې کوم غش ول سویپران دي نو د دغه کسانو به انشاءالله ریپرزنټیشن د پخپل یو کس به وکیږي. نو دا شانتې موږ یو دا غ جوړ کو پلینوم جوړ کو چې څوک هم د دې سرٹیفیکیټ نه یا د یو وړوکې شانتې ټوکن دی چې مخکې مونږ سفر پې کوو نو څوک ته پاتې هم نه شي، هر سړی اوبلایز هم شي او هر یو سړی دا کمیټمنټ وکړي چې مخکې چې کم سفر دی که مونږ ډېر هم ستړي کېږو مونږ به ستړي کېږو نه، ولې چې دا شیز د بیماری چې کومه ده دغه ډیتس کاس کوي، دلته خلک مړی او غمړی او که زموږ د لاسه یو انسان هم بچ شي نو دا به زموږ ګټه کوي. نو هیوینګ سیډ دیٹ زه د خپل غا کنکلوژن کوم چې کله وایو تاسو ته ډاکټر صاحب ڈی ایچ او صاحب په تفصیل سره خبره وکړه د کرونا ریلیټډ، خو زه به څو خبرې وکړم چې کله په ملکونو باندې داسې حالات راشي نو هغې ته ارنل ټایم بی یو هیستورین دی هغه ډېر ښکلې خبره کړې ده چې قومونو ته چیلنجز راشي نو هغه چیلنجز ته ډیپینډنټ وي قوم چې هغه ریسپانس څنګه ورکوي، کم قوم چې چیلنجز ریسپانس صحیح ورکو چیلنجز یې مخامخ کړل هغه ریزولوشن یې راوایست سالو یې کړل هغې په باټا وشوه ترقی وشوه په ځمکه باندې پاتې شو، او څوک چې هغه چیلنجز مخامخ نه شو مخنیوی نه وکړه نو هغه د ځمکې نه ورک شو. تاسو ته پته ده چې کرونا یو ډېر غټ جنگ و په د ټوله دنیا باندې، بیا زموږ په ملک باندې جنگی حالات و، څنګه چې فارن اګریشن وشي بیرونی اٹیک وشي په ملکونو باندې نو زموږ فوج سیکورټی فورسز چې کوم دي هغه جنگیږي. داسې دا کرونا چې کوم زموږ هیلت ریلیټډ جنگ و چې هغه ډاکټرانو او پیرامیډیک سټاف ورسره ریلیټډ چې څومره نور ادارې دي هغې دغه مخنیوا وکړه، او لاکایي یې نور هم پته نه لګي چې دا به تر څو پورې چلیږي او کله به د زموږ ساینټسټ په دې کې کامیابیږي چې د دې سره ویکسین راوباسي. نو دې حوصلې ته مونږ سلام کوو او ستاینه هم کوو چې دې ډېر ښه کار وکړو. او مخامخ مونږ سره ناستې سلیم ډاکټر سلیم دا هم د ډی ایچ او رایټ هینډ دی چې په دې شیز کې د خپل هم انفیکټډ شو غور ته ولګېدو خو دانی الحمدلله ډېر ټیک هم شو بیا هم راغلی دی د خپل کمیونټي سرویس ډیلیور کولو دپاره ځان یې حاضر کړی دی. داسې زموږ میډیا ګورې دا میډیا ته وایي تھرډ کالم، ٹھیک شو لکه تھرډ اسټیټ، د مقصد دا دی چې زموږ لکه څنګه دا نورې ادارې دي پارلیمنٹ شو جوډیشي شولا دا چې څنګه د خلکو د خدمت لپاره کار کوي داسې زموږ میډیا هم دی، وای نه میډیا د حکومت سترګې غوږونه دي.
دغه مونږ ته خبره رسېږي زمونږ خبره نور عوام ته رسېږي مونږ اوس لکه دا سوره ډاکټران ناستې مونږ سره دغه خو هر یو کلي ته هر یو کس ته مونږ نه شو رسولی چې ته لاړ شه دا خبره ته ورسوه ته کښېنه ورته په کور کې دا انسټرکشن ورکوه خو همدا کمیډیا والا کسان دي چې دې په تھرو باندې مونږ دا خبره رسوو نو دې ډېر ښه کردار ادا کړو او زمونږ کمیونټي هم ډېر مشکور یو زمونږ د پړه چنار والا چې کوم کمیونټي ده الحمدلله پړه لیکه دي ټول ډېر ښه رسپانس یې ورکو مونږ چې کله هم انسټرکشنز ورکړي دي چې لاک ډاون دی او لا کوارنټین دی لا د غه د کم کمیونټي چې مونږ لاک ډاون کړی دی ډېرې سختې مرحلې لکه ته یو کلی بند کړه چې ما د بار نه څوک درته پرېږده ما د دننه څوک بار پرېږده نو هغه یاره مونږ په دنیا د پاسه په ځمکه د پاسه مونږ په قبر کې ماچولی یو خو بیا هم مونږ سره ډېر کوآپریشن وکړو په دغه سلسله کې لکه دا ډېر سخت مرحله دي او په دا کې د کمیونټي ریسپانس ډېر ضروري دی مونږ سره ډېر ښه کوآپریشن وکړو مونږ یې شکرګزار یو او نور هم دا امید لرو چې روان ټایم کې هم خدای دا داسې حالت بیا نور سیریس نه کړي لکه څنګه چې سخت تیر شوې خو که داسې راځي نو مونږ به بیا هم د دې نه دا ایکسپیکټیشن لرو چې مونږ سره دې بیا هم کوآپریشن کوي او تاسو ډېره شکریا ډېر مشکور یو